बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन्हे چې کوم زموږ ټاپک دی دا د ټرانسمیشن of electrical signal through optical fiber. د optical fiber په مدد سره د electrical signal transmission د یو ځای نه بل ځای ته د هغې منتقل کېدل. نو دا زموږ سره کېږي عام طور پر د optical fiber په تھرو باندې. او optical fiber کې چې کله electrical information یا لایټ څه کوي مطلب ټریولینګ کوي نو دا بیسډ د کوي په څه باندې په ټوټل انټرنل ریفلیکشن باندې. اوس چې کله ټوټل انټرنل ریفلیکشن کیږي نو زموږ چې کوم اپټیکل فایبر دی دا هغې زموږ سره دوه پارټ دي. یو ته موږ دا سنټرل پارټ وایو دې ته موږ څه وایو کور او د بهر پارټ ته موږ څه وایو کلیډینګ. نو عام طور پر زموږ سره ریفریکټیو انډیکس آف کور دا صحیح دا ګریټر د چا نه د کلیډینګ نه. اوس چې کله موږ انفارمیشن څه کوو سینډ کوو نو دا انفارمیشن موږ الکتریکل ولټیج سیګنل ته کنورټ کوو. خو دا داسې ولټیج چې دې کې چینج راځي نو چې کله په دې ولټیج کې الکتریکل ولټیج کې چینج راځي نو زموږ سره څه پیدا کېږي لایټ پیدا کېږي. اوس چې کوم دی زموږ سره دوه قسمه لایټ سورسز په دې کې موږ یوز کوو. اولني ته موږ وایو LED لایټ امیټینګ ډایوډ ورته وایو. دا زموږ سره لیس کاسټلی دی یعنې دا دومره ګران نه دی چیپ دی. دویم چې کوم دی دا ګریټر ټمپریچر رینج برداشت کولی شي مطلب هایر ټمپریچر څه کولی شي سپورټ کولی شي او لانګر اپریشنل رینج او د دې رینج سره سیوا دی د لانګ رینج لپاره دا موږ یوز کولی شو. بل په دې کې زموږ سره دی ILD انجیکشن لیزر ډایوډ. نو انجیکشن لیزر ډایوډ چې کوم دی دا هم زموږ سره لایټ سیګنل پروډیوس کوي او دا په لیزر پرنسپل په اصولو باندې کار کوي. دا زموږ سره مور ایفیشنټ دی او ګریټر ډیټا ریټ دی مطلب په دې کې په یو سیکنډ کې زموږ سره ډیره زیاته مطلب ډیټا څه کېږي ټرانسفر کېږي. اوس موږ د اپټیکل فایبر په ذریعه باندې د ټرانسمیشن خبره کوو نو زموږ سره په دې کې یو څو ټایپس دي د اپټیکل فایبر. اولي ته موږ وایو سټیف انډیکس ملټي موډ زموږ سره دا یو دی. اوس که وګورئ کله چې د یو سورس نه دې ته لایټ انټر شي لیټ سپوز دا زما سره انپوټ پلس شو یا انپوټ سیګنل شو او دا زما سره آوټپوټ دی دا زما سره اپټیکل فایبر دی. نو کله چې دې ته لایټ انټر شي د دې د سلنډریکل ګلاس ته یا د پلاستیک کور ته نو هغه ریز کوم چې په لو انګل سره پرېوځي دا ریفلیکټ شي ټیک ده او باقي چې کوم دي لکه لیټ سپوز ما دا یو واغست دا زموږ سره شو ابزورب شو ټیک ده. اوس دې قسمه پروپیګیشن آف انفارمیشن د موږ سوایو سټیپ انډیکس ملټي موډ او دا موږ د شارټ ډسټنس لپاره څه کوو یوز کوو. دویم په دې کې زموږ سره چې کوم موډ دی هغې ته موږ سوایو سنګل موډ ورته وایي. نو عام طور پر که تاسو ګورئ په دې کې زموږ سره د کور دا ریډ صحیح دا ډېر زیات صحیح اسمالي دا ریډیوس شوی او دا دومره ریډیوس شوی چې د انکمینګ ویو چې کوم ویو لینت دی او د دې چې کوم سایز دی دواړه صحیح برابري نو د دې وجې نه په دې کې سنګل ویو څه کېږي پاس کېږي او دا موږ د لانګ ډسټنس لپاره یوز کوو. فار ایگزامپل ټي وي کیبل تاسو والی ټلیفون والی. دریم ټایپ په دې کې زموږ سره دی ګریډډ انډیکس ملټي موډ لکه دا تاسو والی. نو د دې د کور دا ایریا صحیح مطلب صحیح سیوای ټیک ده. نو ګوره که تاسو ګورئ د کور چې کوم زموږ سره ریفریکټیو انډیکس دا زموږ صحیح د هایر ریفریکټیو انډیکس ټیک ده. دویمه خبرداره چې په دې کې لایټ چې کوم دی دې ته مطلب ګریجولي څه کېږي مطلب په دې کې دې ته مطلب انټر کېږي موږ داسې ویلی شو چې کوم دی او دا د کور په صورت کې څه کوي مطلب کور کرو د کرو په صورت کې څه کوي دا په دې کې پروپیګیشن کوي او دا زموږ سره داسې هیلیکل شیپ جوړوي ټیک ده. ها دویم دا دی چې د دې ته چې کوم ویوز انټر شو د دې شارټ فاتې ډېر زیات شارټ ټیک ده. دویم هائی سپیډي نو د دې د وجې نه دا په دې سایډ پریفري باندې څه کوي دا موشن کوي ټیک ده. بله خبره پکې دا موږ ته کوي چې د په پریفري چې کوم ویوز موشن کوي ټیک ده نو دا چې په کم ټایم کې مطلب دلته احرایو شو نو که دا ډایرکټ د کور نه پاس کېږي نو د دواړو مطلب صحیح دا په سیم ټایم کې څه کوي افروچ به کوي او دا موږ یوز کوو په څه کې په لوکل ایریا نیټورک یعنې دا زموږ سره یوز کېږي په لان کې. اوس زموږ سره د ټرانسمیشن اف ریډیو ویوز تھرو ایر اور سپیس. نو الکتریکل زموږ سره چې کوم سیګنل دي نو دا زموږ سره انفارمیشن دي یا د مایکروفون نه روان دي یا د یو ټي وي کیمرا نه روان دي یا د یو کمپیوټر نه دې څیزونو ته موږ ټرانسمیټر ویلی شو. نو دا موږ په دې کې دا لیږلی کېږي د یو پلیس نه د بل ځګي ته خو د دې لپاره یوز کېږي چې ریډیو ویوز. موږ به دلته په ډایګرام کې وایو
د ټرانسمیشن د فاره ریډیو فریکوینسي الکتریکل انرژي د ټرانسمیټر نه چې کومه ریډیو فریکوینسي الکتریکل انرژي ده دا څه ته کنورټ شي الکترومیګنیټک انرژي ته د چا په مدد سره د انټینا او انټینا بیا د الکترومیګنیټک انرژي چې کومه ده دا ریډیټ کی څه ته سراونډینګ مطلب ماحول ته سپریډ کی دا ماحول د موږ اټماسفیر کې دی شي سپیس کې دی شي واټر کې دی شي دویم خبردار لکه فار ایگزامپل ما ولیکو چې دا مایکروفون دی ټیک ده دا د انټینا ده نو دا انرژي لیټ سپوز دی ته ساوند انرژي ور روانه ده ټیک ده دا څه ته کنورټ لا الکتریکل ته الکتریکل انرژي څه ته کنورټ شي الکترومیګنیټک ته دلته انټینا ده دا یو ریډیو دی لیټ سپوز دا موږ سره ریډیو سټیشن دی دا ریډیو تر د ریډیو د انټینا د انرژي واپس کی کلیکټ ٹھیک ده نو اوس موږ وایو چې انټینا څه شي ده نو انټینا زموږ سره یو کنډکټر دی د کوم په مدد سره چې موږ الکترومیګنیټک انرژي څه کولی شو سینډ کولی شو او واپس څه کولی شو بیرته موږ دا کلیکټ کولی هم شو اوس وګورئ زموږ سره فار ایگزامپل دا یو کمیونیکیشن سیټلایټ دی ټیک ده دا زموږ سره ټرانسمیټر دی ٹھیک ده یا ریډیو سټیشن لیټ سپوز دا زموږ سره سیټلایټ دی دې ټرانسمیټر ته موږ څه وایو ډاون لینک ورته هم ویلی شو ټیک ده او دې سیټلایټ ته موږ ویلی شو اف لینک ٹھیک نو کمیونیکیشن سیټلایټ بیسیکلی زموږ سره دا یو مایکرو ریلے سټیشن دی دا څه کوي دوه یا د دوه نه زیات دلته درېیم واغستی شي څلورم واغستی شي ٹھیک ده ګراوند بیس مایکروویو ټرانسمیټر یا ریسیور څه کوي کوم چې په ارت باندې دی دا څه کوي کنیکټ کوي لکه لیټ سپوز دا زما سره ټرانسمیټر شو دا زما سره ریسیور شو درې شو ٹھیک ده نو دې سیټلایټ څه دا یو ریلے سټیشن دی دا دوه ریسیور او دا یو ټرانسمیټر څه په ارت باندې کوم ته چې موږ